د لندن د یوې مرکزی سیمې شفربوش په یو کلیسا کې د غونډه د جان بیلی او د هغه میرمن ویرونیکا ډبلډی د هنري هڅو ستایلو لپاره و چې د خپل ژوند څو لسیزې په جهاني کچه افغان فولکلوریکې موسیقي دودولو او ژغورلو ته سپارلی. دا ډیره مهمه جایزه ده چې استراتیژیک او مطالعات استراتیژیک انستیتوت هر سال په دغه کسان چې یو مهمه خدمت په افغانستان کلچر او په افغانستان فرهنګ کېږي بیا دا جایزه موږ هغو ته ورکړو. په افغانستان کې د طالبانو رژیم پر موسیقي بندیز لګولی، نو په بهرنیو هیوادونو کې که لږ او ډیر هم د افغان موسیقي لپاره هلې ځلې کیږي د ستایلو دي. موسیقي یو بخش د فرهنګ دی او اوس چې په افغانستان کې موسیقي منع ده، فرهنګ سوزی ده، داسې خدمت زموږ فرهنګ ته دی، زموږ تاریخ ته دی. دو خلکو چې زموږ ته خدمت یې کړی ده، موږ باید پاسداري وکړو او موږ وظیفه ده چې او دا موسیقي یو بخش د موږ فرهنګ دی، موږ ژوندی وساتیو. د انګلستان جان بیلی او ویرونیکا دواړه رباب، سیتار، دریا او تبله رغوي او د نړۍ په یو شمیر هیوادونو کې د افغان موسیقي شاګردان لري. ویرونیکا وای د افغان موسیقي د لټون یون یې لا هم دوام لري. زه په رښتیا احساس کوم چې ډېر څه مې نه دي کړي. ما هڅه کوله چې د افغان موسیقۍ لپاره لا ډېر کار وکړم. زه غواړم چې نورې سندرې زده کړم او نوي څیزونه ومومم. جان بیلی په افغان موسیقۍ کې دکتورا اخیستې او میرمنې ویرونیکا یې د افغان موسیقۍ په باب یو شمیر کتابونه لیکلي. قاسم خان مندوخیل، امریکا غږ، لندن.